یار د خو بل کنه بچ باز ته ته ډیر زیات تنگ کړو ما واه تو زار بایس چوکری چرته زی زما خو تاسو نن ته غټ بچ باز اوف یار زغه شیخ نه یما او نه بچ باز یما وسا سکال ما توبه ایستل دې کارونو نه چرته زی رضا وې بده سم کم دې ته زی تانو سم یقین نشته کو اه رحم ته بده کی نه به دې بیا څه نه زم چې بچ بازان زما ایدل جی دا تا ورځ دې تنگ کلم دې چا دا واتس اپ نمبر خو چا دا فیس بک خو چا سویل کرو دا چلو نه پکی بیا دې دې سم زم خیر توبه می خو مم مست دې خو ستا دا رنگ را باندې ډیر خلګي نو ډیر شی دی هغه ته ولې نه مې چر او خېجا او زه تر او خېج رازا استاد زه خو دې وره اچلو نه بیا ونه کې سوال ته کومه دا ټایپ کې نه ما چې ما څنګه نه اوه خو یار څومره خستاله کی استاد عمر په ما یقین نشتا ما استاد وله خپکی ما خپکی ما خو اساس ګپ لګو اوه خو یار څومره خستاله چوکری زبدي وستو ته پورې تاسو څه شنو کې مړا سوچ دا کوم ابل کال خو دې رااله فیسبوک او د ایمو او د واتس اپ نمبر نه دی را کړی دې کال خو د واتس اپ نمبر را کړ شیخ دا سوې مړا دې سم کوه واتس اپ نمبر مته زما سکه خلق پی سکای واتس اپ نمبر دا ځلمی کله کله خپای دا زړه په خوشاله هم خبرې بدر تر کومه مړا استاد دا څه وې اوف یار ولی اننګیری کری دا سکه وره مانا ما خواسی چی کول چی اننگی دی پاسته دی گنا بل کال خودشی پوز پوز شوی دی پیر که خود سوا چوی غنده این رو دا سکه گوره استاز کاری دا تیم تر ما تو بو باسه دا کار نکو تا بیا بچه بازی شروع کلا گوره چل مکو کنه گوره تخلق بسه ویو مانا تسی بن ماشان چوکرگان خو ما ندی دی دی چرتا تا خو زه په شرمونه و شرم اولم نن سبا ورځو کې خو خسته اخلاقی ان چوکرګانی زه کوزیګه تا نه وړم زه ځان نه بچرته خسته چوکرا وګورم ما به ځان څه کړم زه مړا دومره ټیم نه مته پینځه سی پاری ویلې ته چې کم دی نه پلاری ایلا ته خبره خو واور کنه مړا دا واتس اپ نمبر خو دی راګه کنه بیا کله کله خو بدترین کومه کنه لا خشه او قسم په خدای مړا کله کله د سیمه لاو شي هغه هم کم نه وخت کې اند کی چې چوبرګان څنګه یې ته ما استاد سترګې چاته وې سترګې میتا ته واله کنه مړه پړم یې خوښ شانته ولګېری سترګې ما وا سترګې بدن وباسما زتا ته څه چوکرخ کړم او او سم وړي په خوله کې ظالما سم شایفو دا غټي غټي سترګې دا دومره غوسا استاد بل په واکه کا زماري ګيري تم نه ګوري و ظالما لکه غوسا کوله کنټرول ما سن کنټرول ما سن خو یې خبرې پرې دوا دا څو کوم لګ ذکر په څو راګاړ کې لګم اصل نن شټي کې ما دعا به تا کوم خستا لګي خستا لا سن ما لګي ذکر په څو په قلا را قلا را ورشه کیوره او استاد ته دلته ولا لاله ته ورشه چې دکره بسی وامه هوا ما دکره دکته و دکته و دا ته و هدي کنده لاله کیوره یا ولا کیا بس ته راز راز اخسته لګی لا سونه بده خراب شي رازه راز راز ډیر مهرباني یار پرکار دوه والله مننه شکریا ماشاءالله ولا شو استاد ما تسوي اللي ظالمه ظالمه اسه مچ کولې چې منسن چې نور بسې استاد یو نمبر نه راکې واتس اپ یا فیسبوک نمبر نمبر نشته ما ته پلا خريږي لا پلا ته مرګې نه غسه بل ته وزرا کړه په مزه په مې اندې شو مخزا یو والله والله زه خسته خسته لا کوم څه وسې کوي الله وسه لا کوم کوي para
استاز د موټر سیکل ټیر سیټ کول غواړي پنچر سیو دار لک سیټ سره کزا نیمز ګرزا شبه زما مزه مخه خراب وا اله کو استاز سیټ کله به د اختر مخه د سیټ کول غواړي یار ته ما ته وګوره لګ سره سم ګوره مړه واو اله بلا زیا ته دې ټکو نو بل بچار ټکو مړه درا ځکې نه کینا اچو ټی کرسی د خالی کا کینا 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 ور ور ظالم شي ته وخت ول نه ویلا كيلا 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 هلا كا يا اخوان يا راوي ايه شابا غير كوا شام المنا غلا شابا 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 مارجري مين دي سدي هذا كان زيكي ترى تواي كان استاذ مين كامران ده ودما يار وي ما ما شاء الله ما شاء الله كامران مين دي ودما يار انت ما تو وقتي ولا نيل يارا ودون خيسته غد غد استرغي انت عمر سيكل سنه الله زاني ما تبدي ويلش زي ما ما مل عمر سيكل پٹا پٹ ٹکل تا ما انكارو كو مو استاذ شندل كان لا ٹکو پٹا پٹو هلا كا وصل لانا كلمة شوت زيا شبا من منا غلي دي لا لا استاذ موتوسيكل لاتي سيت تو وال چاكار لزي زمال دا بوتل پر دونا وقت دي مالا کامران تو سجلتي کي وس پر دي ٽڪي تو خيله زمو خاطر ل گب ول گو چي بو وس کور سره بوتل وس اختر د بوز دا مالا لار بشي مرګ مرګ دي پتن در مل گو زبري وي سمت کي کي شکر بلن چي ياد به ساتي زاني ما زاني ما او کنو لك سبلو کي ٽڪو ملا اي گا اي پانا کاش نمبر سکل اپن چوز دا براوي کي گب وس لگم خبر آ رہا ہے درہ تویا ہے موبائل میں ہشتی کنی سی استاز تا غرد بچہ بازی خواہ اخمات استاز تا اخمات اسے ٹک نخ کاری دماز غنان دا موٹسیکل لائے ٹک کزا زمان مرد سے حال تو خبر ہی کہ یار موٹسیکل سیٹ کزا دن زمان وزانی ما غوصا ولی که دمرا خیستا علیکی خیستا خیستا خبر ہی کوا خوندر سرا کئی موٹسیکل خلی بس ٹک سبا کلیش تا ٹک دیکھا پیشل وگم لمبر بجرا کلاوے کل کل رابطہ خو کوا چې چې تاسو سایکل ته خراب یې دوی یا ایسه پنچر منشر راتل نه ما ترين کو درځم پټا پټ بدل نه دا خو څه کوم څه حال ته سړي خیال لې دا نو استاد ته بچا باز اعلان نه نه دا له خبره خو اوره کنه ظالم شي نمبر دې نه نه کور په دې نه نه بیا سم مسیان تبا برباد دی اوري کولی خپل نمبر دې څه کې مې دي ما په څه ډول نمبر دې ما خلا څه کنه چکرې ما خوري مې یم دې خوري مزيب دې مزيب ظالما لنگی کم سر دے او کم شے دے سم د چر پیس دے گا خبر باخو مر گرے اتنا مات گانے دے اور سمجھ دے شوز جانکو دیکھ جو مس چکر بو اس نے چمل تو مزے وکلا کنا دیر مزے وکلا یار مکو کے اسمان تا خط دیو دا تو ما سگر تے کنا جانکو کے بغیر جی ہاں اس نے مزہ بکئی ولی نہ ولی نہ یار کسے کیا لگا دلتا دا زم په جون تام ځان سره وکړم زوز د سره زم نه زم سره نه د سره زم ځان بیا ځان نه نه بیا ځان دې دمړه موږ په اسمان ته خېږو موږ خلک د خپل حال کاند چا پلیګ نه چپ چې د خالی شي چل مزه وکړه کنه مزه وکړه یار دې دېسته یو موږ ډېر مزه رااله یار ها ها بھائی تارے دے دو سو سنگل والی ماں کی چیز چلو سو غریب یا ماں زیادہ غریب جو ہے مگ سر چر دستا زانگ مگ مال داران سر زانگ تارے دے دو سو سنگل و سما سری ونے سنگل غریب یا ماں خسلو خلا را ماں کنا ایر اورا نبا دی سزی نبا سما سزی لرچی ہر سر مانے زکم زانگو کنم زانگو پیسی دی پکاری پیسی کنا ہمیں لیل درکو ماں ایک دہا قسم پا خدے کتوان ایران بوزائی دا گزو دا میدان رازا چی میدان مانی پتا والے گی رازا جا
No. یار موږ پارت 1 پارت 2 پارت 3 دا خلک ډیر زیات بیل کمنټونه کوي نو پلیز دا سم مګ مختصره پر ویډیو ستو ابل یو خیو بل یو خبره دا چې اکثر دی بازار کې زره روان نیم کله کله اکثر ما سم نه غواړي خاص یاد ځکه کله کله ما سم نه نو اکثر ما او پیجن کړم نو یو به आवाज وکي بچا بازار بل وي आवाज وکي بچا بازار یار موږ بچا بازار نه مو خاص دا سم ویډیو ساده کړل نو وای دا سم مګ وای موږ لړم خپکی کړم دا ویډیو مخکې شیر کړم ګرسه مهرباني شکریہ.